یو سړی او خزینه ډیر تنگ خزینه ډیر تنگ نو چې میلمه به راغی نو د ښځې به په میلمه پسې کوتک را واغست میلمه به مخکې منډې والې او ښځې به ورپسې منډې والې یا رب دا څه په غضب اوړېدلی یو میلمه راغی دې سړي ورته وی جروره ته خو راغی او ډېر معزز میلمه یې که ښځې ته نو اوس پته ولګېده چې میلمه راغلی دی نو بس نه به ستا ځای په دې ځای کې او نه به زما ځای بس کوتکې به وي او راپسې به را منډي څه وکړم ا میلمه ورته ویل زه درته چل خیم ښځې قمقل شی دی او داسې کې به یې درته دوکه کړم ویل ورشه ښځې ته دې ووایه چې یو میلمه مې راغلی دی او ډېر لوی خان دی او ډېرې بنګلې دي او ډېر جایګیرونه یې دي ښځې که عزت یې والا وکړو غریبان یو بادشاهان به م کي ویل ښه چې کور ته لاړه ښځه یې زمونږ غوندې قمقله وه ویل وښځې ویل یو ډېر لوی خان راغلی دی او په اسلام آباد کې بنګلې دي او په حیات آباد کې هم بنګلې دي په صدر یونیورسټۍ کې هم بنګلې دي که عزت یې والا وکړو یو بنګله به راکړي یو بادشاهان به م کي ښځه ورته وایي ښه آله لور ته وایي دا چرګونه را ونیسه چا ته وایي اور بل کړه چا ته وایي لږ الوا باندې کوي آله ویل خان راغلی دی او بادشاهان کوي آله ویل بادشاهان کوي سر چرګوړې م سور شو او الوام په خشوه او چټنیان یې مشوې او پیاز هم پکې غوس راغوس شو پلانې دا پیاز میاشت چې غوس کی دی تدوی دغه وایي یعنی د خدای قمقل شیخ دی سلار دیم پیژني زه نه پیژنم دا سلاد چې دی که نه دا معززو لفظ دی پیاز میاشت چې پرې کړي دی ته سلاد وایي دا سار چای سره چې روټۍ موټۍ خوري دی ته ناشته وایي خان باندې روټۍ موټۍ وخوړه دا ښځه ورته وایي چې او خان ډېر غریبان یو مونږ مهرباني به دې وي چې مونږ له څه ځای راکړي ویل تیار شئ دې سړي دې خان ته وایي چې دې ښځې نه زه په اور کې پروت یم چې مې ته خلاص کړې نو ویل غم مه کو خلاصوم دې ته هم نن دې ته خلاصوم بسترې بسترې تړلې دي او صاحبه په خرې کډه بار کړې ده خان هم روان دی ور سره کوروالا هم روان دی او دا ښځه هم روانه په لاره ځي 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 یو کوی په مخه ورغی چې کوی ورغی دې خان پکې داسې وکت چې راشئ دا بلا وګورئ په کوی کې الله څه باغ باړه یې جوړې کړي هغه باغچې او ګلونه په کوی کې وګورئ دې ښځې زوی ورکو خاوند له ویل ته دا ونیسه لږ چې زم دا کوی کې وګورم خو چې دا ورغه چې کوی ته سر ښکته کړو دې خان رستو نه ټیله ورکړه غم دې شو چې لاندې لاړ سړي ته وی مبارک شه غضب نه مې خلاص کړې او زه واپس خپل کور ته ځم سړی راغی زوی ورسره دی او د شپې زوی جاړي ماشوم دی مور پسې جاړي اړه کې خیال وکړو چې که دا ښځه مې غضب وو که بلا وه او که هر څه وه اوس دا ماشوم مري نو سار یې پړی او بوکا او لرګی واغستو چې ځم چې هغه ښځه راوباسم چې پړی ور ښکته کړی دی او لرګی پې پورې تړلی دی چې راکاږي یې او سی به دروند شو خیال یې وکړو چې هغه ښځه پې لرګي کېناسته جوړ چې راکاږي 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 چې پاسې راوختو په هغې کې یو بله بلا ناسته وه شیشکه وه دا سړی ورته وایي غورځوم دې دا څه بلا یې ته خو زما ښځه نه یې ویل سړی او مې نه غورځه ډېره لویه نیکي به در سره وکړم راویسته سړي ورته ویلې چې ما خو ښځې پسې دا بورکا کوزه کړې وه دا ته پکې څه بلا ویل زه بلا یم په دې کوی کې اوسېږم خو پرون یو ښځه راپرېوتې ده چې دې سپېږمو ته تېراله نو لویه نیکي دې راسره وکړه چې دغه غم نه دې خلاصه کړم دې سړي ورته ویل چې اوس ما سره به څه نیکي کې ما سره ا بلا ورته وایي چې زه
اصل نه ډېره ما زبلار شم د بادشاہ په لور بکینم او بادشاہ به وای چې زما په لور پیریان دي څوک دمګره پیدا کوي او دا لور نه مې چې دا پیریان چا کوس کاغه ته به په نکاح کوم بس تراشه تبور دمم په ما چوف کیو زبه ویم چې زه زما او بس بادشاہ به لور در نکاح کی مزه بکې بادشاہ په لور پیریان کې ناست صاحب اعلان هو کو چې کچا زما لور نه پیریان کوس ک دا لور به ور په نکاح کوم دی ورغه چې ورغه سه ما سره اجازه شته د پیریان ویل دمې ک او چې لور یې ولا دم کړه جکا جوړ شو ځکه چې پیرای ته لري شو وا پیرای ورته وی چې ځان نه شیخ فولاد بابا جوړ نه کی چې جی 50 زکه نم ترازی دمې به بستا کارو شو بس نور رنز دینش ویل خج بس بادشاہ لور ور په نکاح کړو بنگلہ ور کړو مزه شروع د پاکستان د وزیر بنگلہ وا صاحب چې وزیر سره بول راضی نو شل کر روپے خود آگے پو فرنیش باندے لگی وزیر سے بلا را روان دے دا چپرکت خن دے دا صفا سیٹ غلافونا خن دی دا پلانے خن دے دا پلانے دا بلا لارا دا وزیر پلور کے ناستا چھ دا وزیر پلور کے ناستا نو وزیر راگے بادشاہ تاوی چھ دا ستا دلور نا پیریان دا ستا زم پاسولی دے لگ مون کرم رہو لے گا چھا دا مالورم دم بادشاہ زم تو ویل چھ ورشا دا وزیر لورم دم سڑے اڑے کے سوچ گئی چا بلا سر ما وعدہ کڑی ہوا چھ بل چاکے نے زب بیا نہ درزم اس پس کی خیر ورا گئے چھ ورا گئے بلا ورتا ہوئی چھ ما چتا تے ویلو چھ بل زیتا بند رازی دا سڑے ورتا ہوئی چھ دیل انیم را گلے چھ تا دا وزیر نا پاسوں دا وزیر دا لور نا دیزا پاسوں دیل را گلے ما چھ دا کوئی نا آگا خزر آوتی دا او ستا تا پو سی را نا اوکو نو ورتا دیو خیم او کنا آب بلا ورتا وی چی دا دا وزیر لور میں در پری خو خو چا خزی تنے او نخے نن زمون خزی دا دے قماش دی آرہ یو دا وجن ونا آرہ یو بواس لکا دا خزو چکار او بیا جلالا شی نو آغا خپل زمیر پلس روپے خرس کی نو نن ستا پا ملک بیا سرمایہ دارانہ نظام را روان دو سلوے کال حکومت پا پاکستان سرمایہ دار اوکڑو ارب پتیانو کروڑ پتیانو پدم پتیانو اگوی پی حکم دا اگوی نظام بیا را روان ام دغا خانان و نوابان دی دغا شنی و توری چای دی او دغا زری سوزکی و ڈیٹ سنی دی او تاسو با پکی سواری دا نوابان با بیاس تاسو دا ملک حکمرانانی دا در تویم زکا چی ما مخ کی جاڑی ما زما خو زما دا قیده دا چی سوک را درا جی جی دا دا غده زم درخکا چا کری تا کری